الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. تر حمد صلاة وسلام وروسته د ستونزو مشکلاتو څخه د وتلو او د ملي رنځونو د علاج لار. هر رنځ علاج لري خو د هر یو بیلابیل متخصصین وي، څوک د داخلي، څوک د جراحي، څوک رواني او دماغي متخصص وي. هیڅوک حق نه لري چې له تخصص پرته د بل چا په مسلک کې مداخله وکړي. په همدې توګه چې یو رنځور خپل رنځ نه تسلیموي، وایي زه روغ جوړ یم، دغه شخص به هېڅکله د روغ رمټ بدن څښتن نه سي. ځینې مهال داسې هم کېږي چې دوستان رنځ درک کړي، په زوره یې ډاکټر ته بیایي، مګر که د ډاکټر تشخیص نه وروسته دوا ونه خوري په زوره خو نه کېږي، مګر بیا ډاکټر ورته په زوره پیچکاري هدایت کوي، بیا خپل خپلوان له پښو لاسونو کلک نیسي او ستنه یې په بدن ورټومبي. په ټوله کې زموږ ملت همدغسې ناروغ ته ورته ده، داسې ناروغ ته چې ځواک مټې او تندرسته پنډۍ لري، لغتې واروي، د دوستانو پرې وسه نه کېږي. د افغانستان تاریخ پاڼې که واړو، هلته چې مشران او سیاستوال په یو ټغر ناست دي، یو بل ته تنازل کړی، له ملت سره مشورې شریکې کړي دي، د سترې امپراتورۍ څښتنان ګرځېدلي دي. لوی مثال یې احمدشاه بابا او میرویس نیکه دي. که چېرې د احمد خان په وړاندې د بارکزي قوم مشر جمال خان تنازل نه وای کړی، هېڅکله به افغانستان د سترې امپراتورۍ څښتن نه وای ګرځېدلی. بیا وروسته د تیمورشاه د زامنو د اختلاف او له ملت نه ځانځاني دغه ستره امپراتوري ونړوله. که ظاهر خان د علماو خبره اورېدلې وای، ملت مو د کمونیزم په لمن کې نه غورځېده. داود خان ترکي، امین، ببرک نجیب او تر هغه راوروسته د شمال ټلوالې که ملت ته په سپکه نه وای کتلي او ناولي وسایل نه وای استعمال کړي، له مسکو سره ډیل نه وای کړی، د پردیو په مټې اقتدار ته ځان نه وای رسولی، د شوروي او صلیبي لښکرو د تیري لپاره زمینه نه برابرېدله او ملت مو له دغه اوږده ناورین سره نه مخامخ کېده. متاسفانه اوس ښه فرصت دی که اوسني مشران له ملت سره په یو ټغر کینی، مشورو ته یې غوږ ونیسي، له ځانځانۍ او خودخواهۍ څخه ځان وساتي. انشاءالله زموږ مستقبل به ځلانده او روښانه وي. چې ملت مو یو موټی او متحد او راسره مل وي، د ټولې دنیا د لاس خلاصي، موږ به فاتح او سرلوړي یو. اوس به د ستونزو نه د خلاصون په لارو چارو بحث وکړو. اول، اسلام او د الله تعالی د احکامو د تطبیق لوري ته په رښتینې توګه ستنېدل. مسلمانانو اوږده موده د الله تعالی د احکامو څخه په ناخبرۍ او بې تفاوتۍ کې شپې ورځې سبا کړي دي. زموږ د ملت 95 سلنه وګړي له دین څخه ناخبره دي. په تیر تاریخ کې نه ملت پوهه درلوده او نه حاکمان په دین پوهېدل او نه یې د دین د تطبیق ژمنتیا درلوده. اوس خو شکر ده وضعیت بدل دی. دریم، جهاد، امر بالمعروف او نهی عن المنکر. د شکر ځای دی چې الله تعالی موږ ته د نیمې پېړۍ په درشل کې مجاهد او دعوتګر ملت را په برخه کړی دی. زما په اند افغانستان 1 لک او 2 لکه لښکر نه بلکې ټول وګړي په میلیونونو نارینه او ښځینه فوز تشکیلوي. زموږ غوښتنه دا ده چې لږ تر لږه د ملت ټول افراد باید عسکري وکړي او پوځي او جهادي زده کړې باید ترسره کړي اوسي. هر یو تن په سفر او په حضر کې دعوتګر او د امر بالمعروف او نهی عن المنکر سرته رسونکی اوسي. دریم، د عزت، استقلال او خپلواکۍ حس درلودل او په خپلو سرخندونو او اتلولیو ویاړ د یو آزاد، خپلواکه او سرلوړي ملت په توګه ژوند ترسره کول. دا دریم عنصر و. څلورم، د مسلمانانو د یو وحدت او یووالي لپاره بشپړې هلې ځلې کول. زموږ د ملت د محبتونو او یووالي محور باید الله تعالی، رسول الله او کتاب الله وي. قومي، ژبني، نژادي او مذهبي تعصبات شاته غورځول او د خپل ملت نه صف مرصوص جوړول پکار دي. الله تعالی له دغه صف مرصوص نه د مینې اعلان کوي،
قرآن فرمایي ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. نو الله تعالی له هغو خلکو سره مینه کوي چې هغوی د دښمن په خلاف د داسې صف په توګه نیږیږي ته به فکر کوي چې دا اوسپنیز دیوال دی. پنځم، په ټولنه کې د علماو او د دین د متخصصینو با تجربه شخصیتونو د مشرتابه د دور احیا. حقانی او ربانی علما زمونږ د محراب او منبر رهبران دي، دوی باید سیاست هم رهبري کړي. په تیر دور کې خو عالم دین د ټولنې د رهبرۍ څخه په انزوا کې قرار درلود. جاهلان، فاسقان، قاتلان، خائنان غله به د سیاست په ګدۍ ناستو. او شپږم، د تعلیمي او تحصیلي نصاب اصلاح. که دا کار مو سرته ورسو، په راروان تاریخ کې به نیکان، صالحان، د قرآن حافظان، د دین پوهان د دولت دستګاه چلوي. او اووم، له فساد او بېلارتیا څخه د راډیو، تلویزیون، اخبار، مجلې، بروشر، سینما او فیسبوک سپېڅلتیا. په دې توګه چې ژورنالیزم به د دعوتګر رول لوبوي او د ملت په فکري وده کې به بشپړه ونډه اخلي. اتم، د ملت سمه او صالحه روزنه وایي چې خلک د خپلو مشرانو په لیکه رواني، چې د ملت د رهبرۍ په سر کې نیکان او صالحاني، د ملت افراد به ارومرو د صلاح او سمون لوري ته رهبري کیږي. په همدې اساس دینداره، با تجربه، لایقه، هوښیار او متخصص قیادت د ملت لویه سرمایه او د الله تعالی رحمت ګڼل کیږي. او نهم، کورنۍ ته اهتمام. دا ځکه چې کورنۍ د ملتونو او تمدنونو زړی دی. که سپېڅلې او دینداره کورنۍ مو درلوده نو په پایله کې به دینداره ملت ولرو. دښمن مو ته هر څه د مخه د کورنۍ ړنګول غواړي. له فساد او د فساد له ټولو وسایلو څخه د ټولنې سپېڅلتیا. برابر خبره ده که سیاسي فسادي، که اخلاقي، که اجتماعي، که اقتصادي، له ټولو سره باید ملت مبارزه وکړي او له ټولو سره مبارزه پکار ده. په تیر پیر کې افغانستان د فاسدو هیوادونو په قطار کې و. هلته چې رشوت، خیانت، اداري فساد او اختلاس وي نو زموږ ملت پکې په لومړي قطار کې ولاړو. په همدې اکتفا کوو. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.